بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خدای دې پر تر دې د مروغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسې قدر مل لیدونکو همدا غړې دینی لارښوونې خبرونه د تل په سیر نن بیا هم له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګوري محترم لیدونکو زموږ د خبرونې نننې موضوع د انسان د اعمالو قدردانی د الله په وړاندې په دې موضوع خبرې کوو خوش پښتنه د همدې موضوع څخه تشریح لپاره را سره په سټوډیو کې قدرمن مل مده محترم مفتی عبدالحد خاکسار صاحب را سره د کور دی ودان میچ لزان سره لرو محترم ویدونکو کولای شئ چې همدا غړې د خبرونې سره اړیکه ونیسئ او خپلې پښتنو ځوابونه ترلاسه کوي خو کوشش وکړي چې د اعمالو مطابق خپلې پښتنې مطرح کړي او تر څو پوه شوئ چې دا کوم اعمال ترسره کوو ارزښت یې څومره دی په دغه خپلو اعمالو باندې مونږ کوم شیان لاسته راوړلی شو زمونږ په نیکو اعمالو کې څومره زور دی بل چاته ورتلی شو کنه خپل اعمال الله ته وسیله کوي شو کنه د خپلو نیکو اعمالو نه کومه ګټه مونږ اخستلی شو سیده نیک اعمال الحمدلله ټول مسلمانان به نیک اعمال کوي او کوي خو نن به په دې خبرې کوو چې بیا د دغه خپلې دغه ذخیره چې مونږ او تاسو سره نیک اعمال دي دا مونږ ته څونه ګټه راکوي مفتی صاحب خره خلاص تړي مشر کړه راشي عزت مند سي آباد سي الله مې عزت مند نارسه مفتی صاحب نن برازونو په نیکو اعمالو به خبرې کوو او اتمی هر سړی نیک اعمال لري صحیح صحیح چې په دې باندې پوه شي چې اعمال څومره ارزښت مند دي په سر کې په دې نه واچي د انسان د نیکو اعمالو قدردانی ارزښت د الله جل جلاله په وړاندې څومره دي الحمدلله وکفا وسلام علی عباده الذين اصطفى خصوصا علی سید الاولین والاخرین محمد وعلی آله واصحابه اجمعین قال الله تبارک وتعالى ان الله وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذين امنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراهیم وعلی آل ابراهیم انک حمید مجید جناب قدرمن سیرت سے پولن تاسو تو بیاگران ولیدون کو اوریدون کو تدزر لوکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ بعدن جناب سیرت سے رب العالمین جل جلالہ ډیر رحیم ذات ته د انسان د اعمال او قدر د الله سره ډیر ده یو د اعمال ساتنه ده یو د اعمال قدردانی ده بله د اعمال ساتن رب العالمین جل جلاله د هر چا کوي کده مسلمان وی کده کافر وی د دوانو اعمال ساتي ځکه قران عظیم الشان په دې باندې خپل رڼا اچي کله چې ورځ د قیامت قائم شي او د انسان ته عمل نامه ورکړی کیږي نو دې به دغه وخت کې وای چې ما د پاره د هلاکت وی ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة الا احصاها تسشوي زما دي عمل نامه لردا خو نه وړه ګناه پر خود له نه غټه پر خود ټول پکې موجود دي کپتیاره کې مې دا عمل کړی دی او کپرانا کې مې کړی دی دا ټول پکې موجود دي کدزړه د قصد نامې او عمل کړی هم پکې موجود دی او کریا د پاره مې کړی هم پکې موجود دی نو دغه وخت کې بدا چیغه وهي خو بیا هغه انسانان چې اغوی مسلمانان دي د اغی اعمال د کفارو د اعمالو د ساتنې سره توپیر لري توپیر تر دې چې څه توپیر لري اړیکې اخلو السلام علیکم ورحمۃ اللہ حکمت الله زموږ غاوري السلام علیکم سیرت معلم حکمت الله محبت تر سره پاړی کې عبد الرحمن د قرغیو له ټول امن او سوالې څخه زما سلامونه مینا احترامات جناب قدرمن سیرت صاحب قدرمن مفتی صاحب او شمشاد نړیوال ټلویزیون ټول کارکونکو او ریډونکو ته سلام وړاندې کوم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مهرباني سر ا پښتنه زما ته د جناب قدرمن سیرت صاحب د جناب مفتی صاحب څخه مثال ته حالک والا په قرآن کې سلام یو تن دې یو جنې نه کاپلار کیږي کنه نو دغه چې نه کاپلار و ټاکل شو دغه نه کاپلار بیا دغه انجلې خپل ځای د پاره کولای شي یا مثال را کړو ور کړ کیږي کنه کیږي اوس په دغه اړه معلومات مو کرا کی سم ده خبرونه ګوره سوال مفتی صاحب دې اړه معلومات درکې مخې ته مفتی صاحب راځو موضوع توپیر ته جناب سیرت صاحب نو د انسان د نیکو اعمالو یعنی د مسلمان د اعمالو او د کافر د اعمالو توپیر دا دی چې الله تعالی د مسلمان اعمالو ته خوشحالیږي
رحم پہ کئی او د کافر عمل ته الله نه خوشالیږي. د دې یو داسې مثال به ورکو چې ګران اوریدونکي په زړه کې دا خبره کینی. مثال یو سړی دوه بچی دی، یو بچی روان دی بیرون وزي مزدوري کوي او بل بچی مزدوري کوي. خدا یو بچی چې دی نو دی حرام مزدوري راوړي، دا بل حلال راوړي. نو پلار دغه وخت کې دواړه ګټه پلار ته راغلی دي، معلومات د دواړو پلار ته شته دی، مګر دغه کم بچی چې د حلالو کسب کوي پلار د دې سره مینه کوي. مسلمان چې کوم عمل کوي الله تعالی د هغې سره مینه کوي، ځکه رب العالمین جل جلاله فرمایي ما یفعل الله بعذابکم ان شکرتم و آمنتم و کان الله شاکرا علیما. الله څه کوي چې تاسو ته عذاب درکوي، ستاسو په عذاب کولو الله ته څه مطلب دا دی چې ستاسو ته الله عذاب درکوي نو الله په دې خو څه نه خوشحالیږي. خو که چېرته تاسو شکر وویسته په نعمتونو د الله تعالی باندې او ایمان هم قبول کو کفر هم وغورځو، وکان الله شاکرا علیما، الله تعالی دغه وخت کې قدردان دی ستاسو د اعمالو. تاسو چې کوم عمل کوئ الله تعالی د هغې قدر کوي او عالم هم دی چې په کوم ارادې یې کوي. کله چې یو مسلمان بل مسلمان سره نیکی وکي یا یو نیک عمل دی وکي او هغه پریږدي خاص د الله د رضا دپاره، د دې تعبیر الله تعالی قرآن شریف کې په قرض باندې کوي. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا، الله تعالی فرمایي څوک دی هغه انسان چې الله ته به قرض ورکي. نو قرض بیرته ورکول غواړي او دا قرض ورکوونکی خپل قرض غوښتی شي. نو مسلمان چې نیک عمل کړی دی الله تعالی سره دا قرض پراته دي، نو دا نیک انسان چې دی د خپل نیکو اعمالو مطالبه کولی شي. الله تعالی ورته د هغې نیکو اعمالو بدل داسې ورکوي لکه څنګه چې ستا په غاړه او په رقبه باندې د بل چا حق دی هغه ورکوي، الله تعالی به دغسې ورکوي. مگر الله تعالی وایي فیضاعفه له اضعافا کثیرا، الله وایي زه به ورته زیات هم کوم، زه خو رحیم ذات یم. که دوه رکاته مونځ کړی اخلاص په کې دی دا بیا رکاته مونځ ثواب ورته ورکوم، بلکې د دې په ځای په اووه سوه ورته ثواب ورکوم، بلکې که چېرته راضي شو مکنه ډیر ورته ثواب ورکوم. نو د انسان د نیکو اعمالو یعنی د مسلمان د نیکو اعمالو قدردانی د الله سره ډیره زیاته ده. نیک اعمال ځکه وایو جناب سیرت صاحب، انسان مسلمان خو بد عمل هم کوي، نو د بد عمل الله تعالی خو قدردان نه دی کنه، د نیکو اعمالو قدردان دی. بله دا ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک خپل صحابه کرامو ته د نیکو اعمالو ډیر دعوتونه ورکړي دي، حتی او دغه نیک اعمال کولی شي انسان ته نجات ورکړي. د الله په در د دې مرتبه څومره ده، نو امام بخاری رحمت الله علیه خپل مشهور واقع ذکر کوي. دې واقع تفصیل ته به راشو، اړیکه اخلو. السلام علیکم رحمت الله. توریالی زموږ غږ ورور. السلام علیکم. وعلیکم السلام، ستړی مشه، مهرباني پوښتنه وکړئ. وعلیکم السلام، مهرباني. مهرباني. بلا پختنه اولا پختنه چې راځي زموږه ماموره ما چې ته کوم دونی ور کړی او ما ته وفا خزم ډاکټران زموږ مهند مهرباني نو اوس دغه زموږه دغه روزي و چې موږ څنګه کړی او څنګه چې او کا چې دې نو چې دې مخه سمه ده ورور، خپرونه ګوره. مفتي صاحب په دې اړه وایه. مهرباني. سره او د خپل مور سره ډېر کومک کړی دی هغه په وخت کښې
غریب اوس بیچاره ول وسه هغه کومک چې کوم کړی د مېړه د اجازې نه بغیر که مېړه وفات شوی که په دغه ماته رڼا وتلي چې دا ګناهګاره ده که نه ده. سمه ده، خبرونه ګوره مفتي په دې اړه معلومات درکوي. مختخه مفتي راځو امام بخاري صاحب په واقعه. نو امام بخاري رحمه الله واقعه ذکر کوي. نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي درې نفره وو چې دا مخکینو امتونو کې دې روانو په لاره کې سفر کاوه، مخکې دا سفرونه زیات وو. کله چې دا سفر کاوه نو په دې سفر کې موسم بارانی شه، هوا بارانی شو، ډیر تیز باران شروع شو. چې باران تیز شروع شو د انسان وجود چیرته دی ته بیا طاقت کولی شي. نو دوی ځان ته د پناه دپاره یو پناهګاه کتله چې کوم ځای ته لاړ شو، یو غار یې ولید په یو غره کې ودننه، دوی هغې ته وردننه شول. کله چې دوی هلته داخل شول، دا درې ملګري دي چې زه دا باران کله ختم شو بیا به وځو. کله چې دوی دلته استقرار کوي، قرار کوي، کینی، په دغه وخت کې د پورته غره نه یوه غټه تیږه را روانیږي او د دوی د دغې غار خوله ته راځي، او د دوی دغه غار خوله چې کومه ده په دې غر کې دا بندیږي. دوی سره فکر پیدا کیږي ځکه دا تیږه خو پخپله نه رغړي. قرآن عظیم الشان کې د دې په اړه مستقل آیت ته وان من الحجاره لما يتفجر منه الانهار وان منها لما يشقق فيخرج منه الماء وان منها لما يهبط من خشيه الله. دغه تیږي چې دي نو دا د الله تعالی د ویرې نه رارغړي. مونږ تاسو وایو کنه د کابل او د جلال آباد په لویه لاره باندې قوي سیلاو راغلی دی، ولې دومره غټ غټ تیږې راغورځولي دي؟ هماغه تیږې که چېرته مخامخ دې خواته سیند ته وغورځي، سیند نشي غوځولی دی. دومره دا خوړ څنګه وغورځو؟ دا د الله حکم دی، بس د الله د ویر نرغړېدلي دي ټول د مخې. کله چې دا هر څه بند شو، دوی خپلو کې وویلې چې اوس خو ګیر شو، ځکه دا خو اوس د کمال کار هم نه دی چې اوس وکړو. راځئ مونږ او تاسو په دې خپلو اعمالو باندې یو نظر واچو. که چیرته کوم داسې عمل مو د الله د رضا دپاره کړي، الله ته وسیله کړو، که چیرته الله تعالی مو پرېږدي. د انسان د اعمالو قدر الله تعالی سره دلته معلومیږي. ملګرو په دې باندې خبره وکړه، صحیح ده، ویار سړی د خپل هغه نیک عمل وګوري، په دې ټولو اعمالو کې چې کوم عمل نیک کړی وي او دی پې باندې زړور وي چې الله ته وړاندې کولی شي، بس وړاندې دیکي دیکي. یو ملګري ویلې چې الله ته عالم یې، خدای پاکه د پټې خبره نه ده، ما ستا د رضا دپاره یو عمل کړی دی، تا ته ښه علم دی، ته په هغې باندې پوهېږي. هغه عمل دا دی چې ما ډېر پسونه ساتلي وو، رمه مې وه. ماسخوتن چې به راغلمه نو هغې به مې ولشل او د هغې نه به مې شودې واخیستلې، بیا به مې دغه شودې راوړلې او خپل مور او پلار ته به مې ورکولې، ګرمې به مې کړلې، هغې ته به مې ورکړلې، بیا به مې هغې پسې خپلو بچو ته دغه شودې ورکول. خو اله العالمین جل جلاله دا تا ته علم دی چې تر څو ما خپل میندې یعنی مور او پلار دوی ته چې ما دا شودې نه ورکړي، تر هغې پورې ما خپلو بچو ته نه ورکول. او خدای دا مې دې دپاره کول چې تا ویلې د مور او پلار قدر وکړي، احترام حکم ستاو، حکم ستاو. خدای پاک یو ورځ په ورځو کې زه لاړم بیرون، چې لاړم ځان سره مې دا رمم یووړله، بیرته چې راتلم ماسخوتن ناوخته و، زر زر مې هغه ولشل او د هغې نه مې شودې راواخیستلې. چې راغلم مور او پلار مې دواړه ویدول، کمزوري و، ضعیفانو، نو ډېر وخته پورې به شبګیره نه شوه کولې. وایي دغې وخت کې زه دې ضمیر ملامته کړم چې ډېر غلط کار دی وکړه، مور او پلار دواړه دې وږي ویده کړه. وایي به ځان ته مې شودې راخیستې په دې جام کې، همدغه کې منتظر ورته ولاړ یم، فکر ویوړلم. دې کې معصومان مې راغله او هغې جړاګانې شروع کړې. روایت کې راځي حتی زما په خپو کې رغړېدل واړه معصومان، هم وږي وو. وایي ما ویلې چې ما په عمر کې هم داسې کار نه دی کړی چې زما بچی دي مخکې خوراک وکړي او مور او پلار مې دې وروسته وي. وایي ما دا قصد وکړ چې خدایه پاکه نن هم دغه قصد پوره کوم. داسې بچي ډېر کم وي جناب سیرت صاحب چې د مور او پلار سره دومره مینه وي، که نه هغه بچي خو پرېږده چې هغه ښځې باندې په کار شي، که نه وایي د الله بنده نه، خو مور او پلار ته په خپل ځای پردي لور باندې ولې دومره ظلم کوي؟ او دا پردی لور بیچاره ټول کور هلته پرېښودلی، موږ ته راغلی دی او دلته چې کوم دی ته سره ظلم کوي، زیاتی کوي. دا منو چې ظلم او زیاتی چې هر څوک کوي بد کوي، نو تا ته خدا صلاحیت نه دی حاصل کړی چې ته د ښځې مقابله کې مور او پلار ورټه. دا
دا خدا نشته باید تلاټ شي او عالم ته وای د سی او مشوره او کی او غمور او پلار په یو ترتیب باندې پوي کی چې خفه نشي عبد الله ابن عمر نه حضرت عمر صاحب شکایت کی وی د خزه زما عزت نه کوي رسول الله مبارک تراغه قربان عبد الله ابن عمر هغه نبی صلی الله علیه وسلم راوته ولې سکار کوي نبی صلی الله علیه وسلم ورته نصیحت وکړه وګدا واقعا ده یعنی ګوره دا کولې شي چې یو سړی تلاټ شي بعضی وخت یو سړی د سیمه جناب سیره سره بيخي د مور پر حقوق نشته یا لکه سید مور پر حقوق شته خدای مور پلار دیم دیکتاتوري په کور کې نه کوي هغه دیم لګرا خوشي هغه دیم لګرا خوشي نو د سید نه کوي کنه چې بس دا وره چې د مور پر حقوق اله بس راګیره ک پر دی لو راغله ده بس سم گنجی ته جوړه کوي را وختان ته ورس کاو بس سم کالو ته م پرې دا کچیرته پاک کالی واچول وای زمونږ سترګې دی وغورځولې دادم نکی برای کرم نو چیز د پاره کړی دی بچی خوم دی د پاره کړی بیا چی وی زمنګ بچی وی کور خزه مرته کړی اے خيستا خزه د مولوی صاحب او دا بدامل بلچا پسی ګرځي اغه خيستا خزه نه بده په کور کې سوالګره جوړ کړی نو شکې دلیل امنه او شکې دلی کالی اوی پتن منی اسړې چ کور ترې چې خدای سره ملنګ باندې وړې دلمه مې پتا ویزونه والا کار جوړي بیا پاغه کار جوړي هیڅ مسله نشته سو ګوزګار دی جناب سره چې په خلکو تعویزونه کوي څوک سب بلاک والی چې راځي ستا په دې تورور بچی باندې تعویز کوي هیڅ هم نه کوي سو خدای په خپل د تعویز نه زیات لیونی کړی دومره حدا پورې خبرې دومره خبرې دومره هغه په واده په خیمانه شي هغه جلی وې سبد میکړي چې د کور کې ماده رشته ده پر ها وکړه اله کوئی سبد میکړي چې د سره ما واده کو دا مور پلار نه لاړل او پلار خو پلار مور خو لا وې چې بدم کړی دې تم واده او مور پلار سو وای بچي د زړه هغه غوخه می درکړه درته او بیا لا باځ په کې یو شیرم وای کنه وای چې د اوبو په ځای می وینه د زړه ورکړو چې موسم د بهار راغې یار د بلش او کله دې خزه طرفداري کوي ته ماشومتوب نه خزونه کوي ماشومتوب نن دغه سي بالکل جناب سيره سي دا ټولي ګوره دا موږ د معاشره کې لرو باځي وخت کې مور پلاروي زمانه زیاته مینه کوي امور ریشي وي خيسته دا بچي مې د زمانه زیاته مینه د خزه سره کوي ودا الله بنده نو هغه مینه چې هغه د خزه سره کوي نو تاسو ر کولای شي نو خو شريعت هغه ته هغه حق ورکړي او تاسو دا حق در کړي هر سړی باید د خپل حق پوری خیز وې جناب سیرت صاحب ځکه خدای دې ټول ځانته حضور کی کمور او پلا دې مثال خواخه خسر دی یا انګور ده زه وایم قسم دې چې دا انګور دغه خواخه خسر مولا پلا وګڼي کنه اس جنجال نشته او کده دغه خواخه خسر دغه جلی خپل لور وګڼي کنه جنجال نشته اس مشکل نشته ده نو جناب سیرت صاحب دغه الکوې چې ما خدای پاکستان در آزاد لپاره دغه ټول شپه په دې بچو باندې ولګه تیر کړه او خدای پاک سبای شه وما دغه سیدا شو دیني ولي وي الله کدا عمل مستاده پاره کړي او خدای تا قبول کړي نو دغه تیګه خلګه پورته کې اسمان خو ګوري چې وریز ده که صفه ده زکه ساغ استلم نکیږي کنه اکسیجن هم ختم شي و چې کله دغه دعا وکړه نبی له صلوات و سلام فرمایي تیګه لګه پورته شو نمبر د 200 پاتې چې دوی څو کړه کومه مال پیش کړه اړیکه اخلو السلام علیکم ورحمت الله وعليكم السلام وعليكم السلام مهرباني پښتنه وکړه رویا یم د کله زما یو څخه د مولای صاحب څخه یو پښتنه کوله زه زما یو خور دا اصلي استکیږي د کوزي کوی دا د خسر خیل ما خسرانه نه ریس صحیح یعنی رحمت نه لري د حالت خپل د سیل کذرې سنی بیا دې دا یعنی خو وجه ته نه کاور سره اوس زما خو ته ویل دي چې یعنی چې زما په تمه مکه نه کتما په تمه کې نه زسل کاله کوم ته لاس کاله کوم ته مو ودا ولای پیسے تاسو درکړی دي انا کوم ځنه کې ما څه څه کولای شي او د سمو کې پیسې ټول دا وي زه به هم تاسو نه پیسې واخلم نه سوال کې یعنی څنګه دا طلاق واخلو بیر دا مطرح څنګه راځي کنه څنګه دا وي تاسو نه واخلم نه اوس طلاق خبره هغه طلاق ورکه کې تاسو یې غواړي وای زه نو لاندې کوم څه خبره دی باید زما طلاق مفتی صاحب په دې اړه معلومات درکړي مخې ته مفتی راځو د غار درې کسو یو خو خپل عمل وړاندې کړ الله ته دوه نور څه کړي جناب سیرت صاحب د بل ملګري ته ویل چې استاد نمبر دی زما عمل خو دومره و چې بس لګرانا خو راغله د دویم لاس پورته کوي اے الله تا ته خو معلومات ته چې زه د خپل په کاکا لور باندې مینم
او د کاکا په لور باندې مینه ما ما د دنه ار وخت مطالبه د د نفس کوله. یو ورځ په ورځو کې دا ما ډیره زیاته په دې باندې مجبوره کړه، نو ما ته ویلې چې ته سل درهمه پیدا کړه. کېدای شي شاید دې جلی ورته دا سل درهمه ځکه یاد کړی وي چې په هغه وخت کې سل درهمه پیدا کول داسې به ووایو لکه نن سبا وخت کې لکه یو لک ډالر پیدا کړه. خدای وایي چې کله ما ته دا شرط کېښود نو دی خو عاشق دی، عاشق خو په دې نه وي، هغه چې څه شی وي نو بس سر بیلي خو هغه خپل مقصد ته ځان رسوي. او یو دا نن سبانی عاشقان دي، خدای دې په دې باندې رحم وکړي. هغه د دغه قصه د شاعر قصه ده، وایي چې ستا د مینې سمندر ته مې ور ټوپ کړ او به یخې واپس مې ترا ټوپ کړ. د دې هغه عاشقي دغسې وي چې بس یو څو ورځې تیر شو هغه نه بعد بیا تختې په خپل مخه باندې ځي، نه بیا هلک په قصه کې او نه بیا جلۍ په قصه کې وي. داسې نه، عشق د دې خپل ځان ته یو ترجمه ده. ان شاء الله العزیز که چېرته وخت و نو بیا په دې عشق او په دې محبت باندې بیا خبره کوو چې څه شته وي. اوس پورې دغه لیونی د عشق او محبت تعریف نشي کولی چې عشق ته وي محبت څه ته وایي، که چا ته وایي محبت څه ته وي عشق ته وي، کورته چې عشق ته وي محبت ته وایي، دوی په دې معنی هم نه پوهېږي. نو هغه ده ویل چې ما ورته وویل چې بس صحیح ده، زه ستا دا شرط منم. بس وي سل درهمه مې پوره کړه، دا مې چې پوره کړه نو ما خپل شرط خو پوره کړه. نو چې کله شرط مې پوره کړه نو مشروط په خپله راځي، نو وایي بس ما خپل هغه وعده پوره کوله. کله چې ما زنا ته ځان جوړاوه دغه وخت کې د جلۍ ما ته وویل چې د الله نه وویرېږه، د الله نه وویرېږه، دا د بل چا امانت دی او ته د خدای تعالی هغه ذات مخې ته که پام کوه، زما هغه ځوانۍ ته خطر ورنه کړي. وایي دا خبرې په ما ډېر غټ اثر وکړه، حالان کې بالکل وایي ما زنا د پاره اراده کړې وه، هر څه مکمل جوړومه. دغه وخت کې پاسېدلم، پیسې مې ورته پرېښودلې چې بس الله دې راته وسیله کې پیش کړه، که نه د سر څه در پاتې. خدایا پاکه که دغه عمل مې ستا د رضا دپاره پرېښودلی، تا ته علم دی. نو اله العالمین جل جلاله تیږې سره څه وکړه، تیږې سره څه وکړه، ځکه نن خو ګیر یم. پښتو متل دی که نه، که شیرې خو ګیرې. خدایا پاکه نن خو ګیر یم. وایي چې کله دا دعا یې وکړه رب العالمین جل جلاله، دا تیږه لږه نور هم جدا کړه، پورته شوله. دا عمل هم د الله تعالی په در باندې قبول. دا خو دویم درېیم ته منازو خو اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. احمد زموږ غاوري، احمد له بغلان. السلام علیکم. السلام علیکم، مهرباني. وعلیکم احمد مالبان. مالی صاحب نه مې یو سوال ده، یو آیات چې دوه مو څو دې کریم باندې د مخ ځانو لپاره کریم باندې وې چې په مخ باندې وخدا وړې باندې چې په مخ باندې راخلي دي او د دې داغونه دي، د دې لپاره یو سورات دوه مونږ تر څو چې په مخ باندې وخت. سمه ده، خبرونه ګوره. مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکوي مخې ته. ښه مفتي صاحب راځو. درېیم جناب سیرت صاحب، دریم سړی ته ویلې ملګرو ورته مخ واړو دواړو چې بس اوستم سوکه، ستا کم کم داسې عمل وي چې الله تعالی ته ته د وسیله کولو وړاندې کولو دپاره ته یو څه کولی شي او ته پې باندې یقین لري. دریم هم ورته ښه نشه و چې اوس که زه ونه وایم خو ایسارسته دریم ته پاتې وه. بالکل صاحب، په دې وخت کې د لاسونه پورته کړه، وایي خدایا پاک تا ته علم دی. رب العالمین جل جلاله، زه ډېر مالدار سړی وم، ما یو غریب راوړه. بله. کله مې چې غریب راوړه د مزدورۍ دپاره، غریب د ورځې مزدوري وکړله، ماښام چې مې کله ورته مزدوري ورکوله، نو هغه کوم څیز چې ورته ما مزدورۍ کې ورکوه نو هغه د وانخست. وی ویلې چې دا خو کم دی، زه ډېر غواړم. بعضې غریب سړی داسې وي جناب سیرت صاحب، متکبره وي. وایي متل دی، وایي د نیستۍ جرنده ساتي، د مستۍ مز نه اخلي. یقینا هم دغسې ده. زمونږ استاد محترم به ویلې، وایي د غریبۍ نه به په بریتو کې سپږې شوي او خبرې به اسمان سره ډزی. او غریب متکبر، حدیث مبارک کې راځي، غریب متکبر الله ته ډېر ناخوښي. بله. اوس که مالدار تکبر وکړي نو کار خو بد دی، جوړېږي خو ورسره کوي. اسباب برابر دي تکبر ته، که نه اسباب برابر دي، مزه خو ورسره کوي. او دا چې بیلچۍ په اوږو د پاسه وي، اوشکېدلي کالي ورسه سلام وړه، د سر د خوځې سلام جواب هم درنه کړي، دغه وخت د وهلو قابل نه دی. دغه بیلچۍ دې بلا ته ولیسي، هغه ته دې غربت ته دې وګوره، دې کبر ته دې وګوره. مننه مفتي صاحب، دې ته هم راځو چې سړی مزدوري پاتې شو، مزدوري وانخستله، څه پېښ شول؟ له غار نه تیږه وغورځېده که نه؟ د لنډې دمې خو دمې ته ورځو. ګران لیدونکو، لنډه دمه لرو، چېرته مزې له خپرونې سره پاتې شي.
درنو لیدونکو بیا هم خراغ لري ستړي مشي مفتي صاحب د دریم نفر کیسه کوله جناب سیرت صاحب د دریم لاسونو جوړ کړو وای الله زړه مالدار سره هم bale غریب میرا وړو دورازي مزدوري وکړه ما زیګر یا ما خامې مزدوري ورکول نو مخکې خو پیسې کم وي نو جنسونه به ورکول لکه غنم ورکول جوار ورکول کنه یا وړه بو حیوانات حیوانات دا به ورکول بهر تقدیر د چې هر څو تراوړي دی او د سړی ته ورکړي خو د غریب نه دی قبول کړم د سته ترای دی وایم ځان سره فکر وکړو چې دا خو د پردې حق دی ریشه د دې دغه حق واخل دا په تجارت باندې واچو ځکه زمالدارو بس هماغه د دې سړی مزدوري مې په تجارت باندې واچو د ګټه کوله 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 حتی دې پوري چې ساروی مې واخستل پی bale ساروی مې چې واخستل یو کنډک ته ورسېدل هغه ته مې یو غلام ونیو چې دا ساته ځکه دا پردې حق ده سو وخت بعد دا آشنا بیا مخې ته راغې راغې ورته وی صاحب ګوره دا الله نو ویریږه زماغه مزدوري چې کومه پاتې هغه راک ما ورته چې خیر دی هغه مخامخ کنډک چې کوم ښکاري دا ستا دی ورشه نو حدیث مبارک کې راځي نبی علیه السلام فرمایي وایي دا سړی وایي چې ما ته مزدور راته وویلې چې خندا را پورې مه کوه هغه وخت کې چې پوره نه راکول اوس راته وایي چې کنډک اوس راته وایي چې کنډک ته خندا مه کوه خپل حق مې راکوې ما ورته ویل چې خندا نه کوم دا ستا حق دی دا مې په مزدورۍ باندې اچولې او په تجارت باندې دومره ګټه کړې ده دا مالم ستا دی او دغه کوم مزدور چې مرتنی ولې دام ستاده دا ستا په پیسو شوی دی و یغه واخه سوړ په خوشاله روان شو خدایا کدا عمل مستاد رضا ده پاره کړی وي تمره تکلیف مستاد رضا ده پاره تیر کړی وي نو خدای نن وخت ده و الہ العالمین جل جلاله مکمل د غار خل خالق کړلو مونږ ته بیرون راو دې ته کله تیټینګي دا سه اعمال الله تعالی ته پیش کړه یعنی جناب سیرت سے الله تعالی د انسان د اعمال قدردان ده یو انسان ک وړه نه وړه عمل کوي و من یعمل مثقال ذره خیر یره من یعمل مثقال ذره شر یره انسان دی په دې فریب کې نه غرزویږي چې زما زخې دی وړو کې وندې ظلم به کوم پروا نشته مې توبه وباسم دا توبه وباسم دا شته د الله سره وړه غوندې نیکیو کې خیر دی پروا نشته دا وړه نیکی نه د جناب سیرت صاحب دا وړه نیکی د الله په نسبت باندې بعضی وخت دومره غټ شي الله تعالی په انسانو بغي امام غزالی رحمت الله علیه بارک دا راضی دا چې کله وفات شو نو یو عالم یو شاګرد په خوب کې ولیدو الله در سره سو وکړه او الله تعالی را سره دا وکړه چې وی بخلم خو ډیر په سختۍ وای څنګه وای ما ورته خپل هغه کتابونه پیښ کړل چې دا مې دین خدمت کې لیکلي دا دا الله تعالی ول چې دا خو خپل یو دا نفس مرزي دی و ودی لیکله خواهش دی زما در زده پر دې سکړي من چې خدای نو څه شي بتاته وایم چدا دیونه منل نو نه غټ غټ کتابونه دیونه منل بس شي و الہ العالمین جل جلاله را ته ویل چې یو عمل دشته پاغه دی بخم وای زرا بیدار شم چې خدایا دا د قدر عمل خورا ته خو چې ما د بخن ثواب جوړیږي وای په دې وخت کې الله تعالی را ته ویل چې تا دا کتابونه لیکل نو مخ کې دسی بوتل به وغه کې بس یای پرتا وا د کډ کې قلم به وغه به حقیقت کو پاغه باندې به لیکل کول دا کتاب لیکدا چې کله وای تا چې دا قلم ورخکته کو بیرته دی راځی کنو دی پوری او بنه خته وی یو مچ په دې کې ناشته تا دا قلم د سیونی او چې دا مچ کې دی شي تګې شوی وی نو هغه هغه او بو اس کله تا ول د الله مخلوق دی چې او بو اس کی بس په دقه عمل مې وبخله چې زما په مخلوق دی رحم کړ زما په مخلوق دی رحم کړ جناب سیرت سے الله تعالی بهانه غواړي بانه غواړي باز انسان به ډیر لوی اعمال به ورسره مگر د خدای رضا به پکې نه نو چې د خدای رضا پکې نه ده عمل الله ته قابل د قبول نه ده یو انسان وړو کې نه وړو کې عمل بکای مگر الله ته بخوخي او چې الله ته خوښ شي الله تعالی په هغه باندې بخي مقصد می داو چورو نه دی وړنی کی وړ نه غنی کې دې شي دغه وړنی کی د پاره د بخنه ذریعہ وګرځي او غټه ګناه یا وړه ګناه دی وړ نه غنی کې دې شي دغه وړه ګناه د انسان د پاره د گرفت ذریعہ وګرځي مو زړه کې ورته حلال وي له زړه کې ورته حلال وي همدغه وجه د علماء کرام دا واقعات چې مونږه بعضی وخت ذکر کوو جناب سیرت صاحب په دې کې پند او نصيحت پروتي په دې کې پند او نصيحت زکه بعضی صحابه کرام سره ناس خلق بیا ادبي باندې لري شوی دي ګوره صالحانه وړو کې غونډه ګناه دغه خطا ته نه وشو لاړو وته نبی صلی الله علیه وسلم مبارک په دور کې نبی اسلام ته وای حق یا صالحا
هلاکت دی تا در سالبه دا سده وکړه بیا هغه د زکات پیسې تینا صدیق اکبر صاحب نه قبلی، عمر صاحب تینا نه قبلی، عثمان صاحب دوره خلافه کې نه قبلی، بیا خیره کې وفات کیږي. ګوره وړو کې خطا، وړو کې ګنا کله ناکله د انسان د پاره د تباهی سبب وګرځي، او وړنه وړنی کې د انسان د پاره بعضې وخت د نجات ذریعه وګرځي. دغه وجوهات د علما کرام لیکي چې هر نیک عمل قدردانی سره کوه او په شوق کوه، او دې د پاره کوه چې خدای پاک ته پر رضا شي، چې خپل هم باید ارزښت ورته ورکړي، خپل باید ارزښت ورته ورکړي. بعضې وخت کې سړی وي خیر دا پروا نه کوي، دا نیکوم زه خیر دی پروا نشته، یا مسجد کې کله اعلان شي مسجد جوړیږي، دی به د جیب ته داسې وګوري، ها وګوري وګوري، لسګون پکې نه وي، ماتې نشته، آفرین شه ستا په دې غیرت شه. یعنی مسجد ته ته لسګون ورکوې، او که کله یو انسان ودرېږي او د زنا دپاره یو څوک درته دعوت درکړي او و چې یو لک روپۍ غواړم، زر روپۍ غواړم، شپږ زر روپۍ غواړم، ټول نه مخکې به ته ورته حاضرې چې ښه ډېرې پیسې لرم، یا یو سړی دغې وخت کې آواز وکړي ځمکه خرڅېږي دی او منډه کې زیږې اخلم، واله کابل شفادار دی پروا نه کوي، ما سره ډېرې پیسې دي، او مسجد ته یې بیا لس روپۍ نیولي. یو غریب مسلمان چې وګوري هغې ته لس روپۍ نیولي، په هغې لس روپۍ باندې ټیم ګورئ. جناب سیرت صاحب، که څوک د چا سره مرسته کوي، خدای وکړه سل روپۍ کې، زر روپۍ کې، پنځوس روپۍ کې، لس روپۍ کې، په دې نیت یې وکړه چې خدای ته راضي شي، او ځان ته دې وګوري چې ته د لس روپو قابل یې، که د لس روپو قابل یې خو لس ورکړه، که الله درته ډېر وس درکړي د ډېرو بیا مرسته کوه، ځکه الٰه العالمین جل جلاله چې ډېر مال درکړی تا نه ډېره تمه لري، او چې لږ مال یې ورکړی لږه تمه لري. د دې وجې نه څومره چې د چا قرب الله ته نږدې وي، لکه پیغمبران قرب الله تعالی ته نږدې دی، اول اشدترین امتحان په پیغمبرانو راځي، ورپسې څوک دې ته نږدې دی، څوک ورپسې نور دې ته نږدې دی. دا د شریعت مسله ده جناب قدر من سیرت. مننه مفتي صاحب، اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. نور محمد له کونړ نه زموږ غواړي ورور. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړي مشي مهرباني. سیرت ستاته سمه ده، خبرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکړي. مخې ته ښه مفتي صاحب راځو، لیدونکو ته مو څه ناسه اسانه کړه، هغه اعمالو ارزښت مو ورته وښوده، او څه ناسه طریقه هم ورته وویله، ځکه عملي مورته خو چې درې کسانو غار ته لاړ او دغسې عمل یې پیش کړه، مشکل حل شو. راځو اوس طریقه څه ده، څه ډول خپل اعمال الله ته وړاندې کړو، څنګه یې وسیله کړو؟ جناب سیرت صاحب، ما اوله کې ابتدا کې دا خبره وکړه، یو انسان یو عمل چې د الله د رضا دپاره وکړي، دغه عمل الله سره ډېر قدر لري، الله تعالی په دې عمل ډېر زر راضي کیږي. خو اول باید چې انسان د ځان سره دا وتلي کنه چې زه دا عمل الله ته پیش کوم چې یقینا د الله د پاره مې کړی هم دی او که نه، که د بل چا د کاکا او د حاجي صاحب او د ماما فکر مې هم پکې ساتلی، که چېرته دا فکر یې پکې ساتلی انسان ته پکې دخل ورکړی، بې فکره دي شي، هغه بیا د همغې شوی دی، هغه عمل الله تعالی ته پیش کیږي نه. نیک عمل دا یو مسله ده جناب سیرت صاحب، چې الله تعالی قرآن شریف کې فرمایي، اکثر علماء کرام دلته ذکر کوي، مفسرین، یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وابتغوا الیه الوسیله، اے د ایمان خاوندانو د الله نه وویریږئ، ولټوئ دی الله تعالی ته وسیله، وسیله معنی نزدېکت، او بیا ورپسې وجاهدوا جهاد وکړئ او دا اعمال یادی. علماء کرام دې آیت کې مخکې لیکي، اول الله تعالی سو خبر شرط کړي، یا ایها الذین آمنوا، مؤمن وسیله کولی شي، مؤمن او مسلم کې تاسو ته خپله معلومات شوی دی، مؤمن اعلی درجه ده او مسلم ادنا درجه ده. بیا ورپسې وایي چې ته په صفت د مؤمنیت کې یې، نو اتقوا الله، ته الله نه وویریږه. وایي دا اتقوا الله پکې ولې وویلې، چې دا وروسته کوم عمل الله ته پیش کوي وویریږه، چې دا عمل دې د خدای د رضا دپاره کړی هم دی او که نه، که د الله د رضا دپاره دې کړی وي، نو وبتغوا الیه الوسیله، نو بیا ورځه پی، بیا ورځه پی، لکه څنګه چې د بخاری شریف په دې روایت کې دا درې واړه خپل اعمال الله ته وسیله کوي، بالکل بلا شک بلا شبه خپل اعمال الله تعالی ته وسیله کولی شي، او دې ته هغه وسیله وایي چې دا اتفاقی ده، دا وسیله اتفاقی ده. دو وسیله مونږ لرو، درې وسیلې،
دو وسیله چې کوم دی هغه اتفاقی دی جناب سیرت صاحب. یو وسیله په اسماء الحسنا سره ده، ولله الاسماء الحسنا فدعوه بها، هغه د قران نه ثابت ده. اېدا الله تعالی فرمایي چې د الله لره خ نمونه دي، خسته نمونه دي، د الله تعالی په غیر او بلې، یا رحمان او ارحم، یا رحیم او ارحم، یا غفار او اغفر لی، خدای پاک ته بخون کې بخله راتو کې ایسا تارا پر دې را باندې واچې د خپل ذات با برکت د خاطر، د خپل خدای د خاطر، خدای ما باندې رحم وکي. دې ته اتفاقی وسیله وي جناب سیرت صاحب، دې کې څه مشکل نشته. دویمه اتفاقی وسیله هغه چې کومه ده په اعمالو باندې ده، په نیکو اعمالو باندې، خپل نیک اعمال الله ته وسیله کړه، لکه څنګه چې د درې واړو وسیله کړه. خو دلته فکر وکړه چې نیک عمل خو ولري کنه، من جاء بالحسنه فله عشر امثالها، نو چې جاء باندې خو عمل وشي چې تا آخرت ته خو دا عمل ویسي کنه، چې دنیا کې دې غر کړی نه وي، چېلته جمپونه ورته نه ورکړي، چې دلته دې ختم کړي نو بیا هلته خو نشته. امام جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه دلته ډېره ښه خبره کوي، هغه وی بالکل بلا شک بلا شبهه دی، کسه شک نشته دی، حدیث مبارک نه ثابت ده، خپل اعمال خلق الله ته وسیله کولی شي. بخاری شریف روایت ته خو وی راز مونږ تاسو خپل اعمال ته ګورو. جلال الدین سیوطی صاحب زه خود سه عمل خپل نه ګورم چې الله ته وسیله کړم. الله اکبر. جلال الدین سیوطی صاحب چې تقریبا صد پاسه شپږ سو تصانیف لري، او تقوا خو پریدا، تقوا خو پریدا، خلق ورته امام جلال الدین سیوطی وای. او یقینا جناب سیرت سے ماته په شوافی او حضراتو کې د سو کسانو کتابونه مطالعه کول ډیره مزره کوي. یو پکې جلال الدین سیوطی صاحب دی، یو پکې ابن حجر صاحب دی، یو پکې امام غزالی صاحب دی، ډیره مزره کوي. او بیا د دې دوانو یو طرف تکا، ابن حجر صاحب او امام غزالی صاحب یو طرف تک، جلال الدین سیوطی صاحب پکې بل شان سړی دی. نو د بیا په شان نبوت باندې چې کله ورشي، په شان رسالت کې چې د کله تحقیق کوي، او د دې د الخصائص الکبرى سره وګوري چې د رسول الله مبارک په ذات با برکت څومره مین، په ذات با برکت باندې څومره د خپل غ محبت ښکارا کړی دی، قدرتی چې دغه کلام ګوري د زړه ته د انسان هغه خبرې کوزيږي. دا تفسیر جلالین علما کرام تدریسی وای، دا دولي کله کنه جلال الدین محلی صاحب لیکلی دی، یو سر شیوتی صاحب دی. نو دا جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه دومره لوی سړی دی، او دی وی چې زه په خپل اعمالو باندې تکیه نه کوم، زه کوي داسې عمل نه کوم چې الله ته وړاندې کوم، نو موتا بس دسی وګورو. خو که څوک لري بالکل الله تعالی ته پیش کولی شي، خو زه وایم چې د دې اعمالو په ځای باندې د الله تعالی هغه اسماء الحسنا ورته په وسیله کې پیش شي. دا بخی مننه لنډه دمه درو قدر مون لیدونکو، لنډه دمه لرو چیرته مزه لخبرونه سره پاتې شي. درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ایمان لکندهار زمو غاغار ورور بلی اورم ستړي مشي مهرباني. السلام علیکم سیرت سر. وعلیکم السلام. خوشاله اوسې. سیرت کا کو بخه ده خاطر سب نمبر په کاه ده او پختنه نه لرم. بس خدای چې پختنه نه لري، خو چې کله اړیکه نیسي زمونږ اول تخنیکی همکاران تاسو سره خبرې کوي، کولای شي دوه مغینه پلش میرا تر لاسکی. مفتی رازو لیدونکو پختنه ته لیدونکې معلم صاحب حکمت الله محبت پختنه و، یو څوک د یو خزی نکاح پلار کیږي، راکړه ورکړه دوی کې د واغې لور و خپل زوی ته کول، یا کېدای شي د یو وخت راشي چې دغه خزه خپل کونډه شي او بیا نکاح پلار اراده ورته وشي چې واده ورسره وکړي کی. جناب سیرت صاحب زمونږ په دې معاشره کې دا یو ډیر لوی نوم دی، ولیکن نکاح پلار وینا نه نه زی پختنه بیان شم کوله، دا خو زما اولاد شو. او بعضی علاقو کې دا رواج خزه ورته ته زمانه نکاح پلار زما پختنه ولې نه کوي، بعد کالم کې کالم هم کې یار اختر کې بناره مروړي ناره به مروړي، دا سوچاو بالکل غلطه خبره ده. علما لا دی پوری وی کچیر ته دا وای کنه دغه وخت کې چې دا نکاح پلار شي چې دا وکیل ورته وای کده ځان ته کې دغه وخت کې کولای شي، خو چون کې دغه وخت کې د وکالت ورته ورکړی وی، نو دا موقتی وکیل دی دغه وخت سو د قود لپاره، سو د قود لپاره بس چې ویل چې دا جنی می ور کړی و ور میکړه ختم شو، ارڅ ختم. دغه خزه کدا په نکاح باندې اخلي، امیا خستلې شي، ک کونډه شو خدای مکه بیم په نکاح غستلې شي، لوریان خپل بچو ته کولې شي،
او دغه دغه چې کم ده د بچو رشتہ د لوريانو رشتہ داغي سره کېدل شي هیڅ ممانعت پکې نشته دا صرف دخلی خبره ده ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول الله وخاتم النبیین رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت زید رضی الله تعالی ته بچی ویلو چې کله وفات دغه د زید صاحب خپل بیبی ته طلاق ورک رسول الله مبارک په نکاح واخسته نو بیا به يهود ویلې د خپل انګور سره نکاح وکړه الله تعالی قران شریف کې آیت راوړ محمد د چاپلار نه ده صلی الله علیه وسلم هغه خاتم د انبیا او د رسول له نو د دینه دا معلومه شه چې سره په وینا یو بل خبرم ښکار کوم د خلکو ته وای چې لوریانو ته आवाज وکړي چې لوري یا وایره شه د بنجاری ته ما ورور ولې دا ستاسو ماما ده اچ ماما یې نکیږي نه ماما جوړیږي نه د چا په خلی باندې سو غرور خور کیږي دا اڅه خبره وي اوس که بنجارګان یې وای چې موږ سره کار لري راځو د توریالی پښتنې د توریالی وای چې په ځان مې یو مشروع یې منل دي د نکاح موضوع کدا حل شو زه به یو مشروع یې نشم موضوع حل شو وای چې اوس روزي ونیسم کفیدیه ورک دا خو واجب دی پیدا بنیسی او کچیر ته د فل فور ویلې وی چې موږ د نکاح پسې ډایرک به نیسم بیا به ډایرک نیسی او کچیر ته ویلې چې هغه پسې به نیسم نو بیا کدی میاش کی بل میاش کی بل میاش کی ودی نیسی ها بل پښتنه توریالی وی مور می ماشوم ته د خوب ګولې ورکړی و چې دا وېد شي هغه غریب است پوخ وېد شو وفات شو مور یې څوک جناب سیرت سے پدے دوائن ورکول کی دا اغه انسان ډیر لوی مسولیت ته چې کم یو انسان را پاسی یو دوا ورکي یو معصوم ته اولا مسولیت ته کړه ډاکټر دی چې د دوا لیکي ته چې دوا دی ولي کی چې د معصوم سره د حساسیت وي دویم نمبر چې کله دا دوا خانی والا دوا ورکي ته الله نه دی ویریږي باز خلک د سړي دوا وختي ری په پاسه لک تاریخ زیات کی او بیا درته وي احسان هم در باندې کی خیر دی بس دا می په دې راوړې په دې به در کم درته یا باز وخت یو سړی لاړ شي لیبل په بدل کی دا ټول ګره د انسان د ژوند سره لوبې کول د دې پښتنه به الله کوي د دې پسې درې مسولیت بیا د مور ده یا هغه ولی چې هغه دغه معصوم ته یا د مریض ته د دوا ورکړي نو چونکه دغه مور دې ته دوا ورکړي ده نو دا دوا سره دا وفات ده کچیر ته دم دقې دوا د وجنه وفات نو بیا په روجه شته ځکه د قتل خطا کې شامل نه څونه ونیسي بیا دوه میاشتې روجه دي پر فدیه خونه شي ورکوي نه دا نشي کولای ځکه چې دې کې بیا فدیه نه ځکه دا سزا ده چې دې ته ورکړي کیږي نو او باید چې هغه زنانه چې دا دوا ورکي جناب سیرت صاحب دی اول دا خپل د کور کې چاته تعلیم یافته ته دا دوا وخی چې دی وخونه تیر شوی تاریخ ونه تیر شوی زګه د انسان جون الله ته ډیر مهم دی باید چې دې کې تحقیق وکړي چې دا غنه بعد بیا دوا ورکړي مننه بلې پښتنه تیر ازو دا وای چې خاله میوه د میړه د اجازه نه بغیر د خپل کورنۍ سره مور پلا او دوی سره ډیر کومکونه کول هغه وخت کې د پیسې دارو وس د خاله می میړه مړ ده او فکر وغل چې ما خو میړه نه اجازه نه بغیر ډیر پیسې خلکو ته ورکړي دي څوکي جناب سیرت صاحب کچیر ته دا پیسې دی خاون د ته ورکړي چې داستا شو ورته ویل دا پیسې ځان سره کو داستا شو نه بیا خو د پیسې دی او د ته ورکړي دی په کې اجازه ته ضرورت نه لري دی کول شي دغه پیسې ورکړي کچیر ته دا پیسې خاون د ساتنې لپاره ورکړي او د پټو برالای خلکو ته ورکی په زید د دې چې د جنتو غټی ځانته جهنم غټل نو د سکار دیو کې اوس وارثین چې کم دي د اغه سوق د اولادونه دي نو د خپل برخم په کې اته مشته کچیر ته اولادونه وي نو د هغه اولادونو سره د خبره شریک کی او ته د چې دومره مال دومره مال چې سونه وارثین او ټول درته بخنه وکي او بل دا د چې استغفار دی ډیر وي او دعا د هغه مرده پسې کې چې دا کم خاوند د وفات شوه هغه پسې د دعاګانې کوي او درود دی ور پسې ډیر وي او صدقات دی ور پسې کې چې الله تعالی د تبخنه وکي مننه تخار نړی کلر و السلام علیکم ورحمت الله دیدار زموږه غوري خوشحال اوسې مهرباني ورو پښتنه وکي السلام علیکم او تاسو زموږ مستکته جناب سره څه د پښتن لار مفتي صاحب نه مهرباني جناب سره څه د ما یو کال مخکې واده کړو نو یو کال چې د واده الله اکبر انتظار م دیدار کړو وړ کې پرېښو خیر که ژوندو نن سبا بل ورځ خبرونه کی رویا پښتنو ته راځو زما خور ده او کوژده کړی ده کوژده کړی خو دغه کورنۍ خسرګنۍ تګ راتګ به نه کوي خو وسه لکوي چې زما م پته مکیږه د خور ته مې وای زما م پته مکیږه او داسې وکړي چې زما ډیر ظلم نه دی زما نه طلاق واخله
او عریضه وکړي چې زه طلاق درکم کنه، عریضه تاسو وکړي. نو دا جلی وایي که چېرته موږ عریضې وکړو چې طلاق واخلو، دا د کوژدې مصرف موږ راځي که په هغه هغه به موږ نه مصرف اخیستی شي؟ جناب سیرت صاحب، یوه کوژده ده او یو ته مهر وایي، یو د کوژدې مصرف ته بل ته مهر وایي. د کوژدې مصرف که ده کړی او که هغه کړی، پی چا باندې هم نه کېږي. که هغه طلاق ورکوي، که دی طلاق غواړي خدای مه کوي، هغه طلاق ورکوي، جانبینو کې پی چا باندې هم نه کېږي. دا یو فضول مصرف دی چې دوی کړی دی، خپل کار دی چې کړی دی، د هغې په چا باندې هم حق نه کېږي. دویمه دا ده چې مهر دی، مهر که چیرته جلی مطالبه د طلاق وکړه نو بیا دې ته طلاق خلع وایي. نو دې کې هم یو چل دی. نو چې هغه ورته ویلي چې طلاق وغواړه، دا به خلع ته راجی شي. ورته به وایي چې بس د مهر نه تیر شه، نه جلی دې طلاق نه غواړي. الک دې ووایي چې سیده ما نه طلاق وغواړه، نو بیا سیده دی ورته وایي چې ما د طلاق راکړه، بیا بیرته الک راځي په دې کې. نو که چیرته څه ګناه پکې نه وي، څه جرم پکې نه وي، دې جلی ته طلاق ورکړي، نو بیا خو پالک حق دی چې د دې مهر ورکړي. احمد وایي د مخ دانو لپاره کوم آیت شریف ته چې په کریمې ووایو د مخکینی مهر کې یو خبره کوم، که چیرته د دې خلوت صحیح نه راغلی، ناسته پاسته نه شوي، خلوت نه راغلی او مهر مقرر وي، نو بیا نیم مهر دی. او که چیرته مهر مقرر نه وي، نو متاع بالمعروف دی، بیا خپل د وس مطابق د ورته څه شی ورکړي. دا دویمه پوښتنه چې کومه ده، نو دې کې د مخ د دانو لپاره ما یو آیت ویلی و په سوره بقره کې، دی مسلمة اللاشیه فیها، دغه ځې پورې دی بس، مسلمة اللاشیه فیها. نور احمد پوښتنې ته راځو، صلاة تسبیح طریقه او وخت کوم دی؟ نو وخو عام نفلي مونځونه چې کوم وخت کې کېږي، خو لس بجې یا لس نیمې بجې دغه وخت بهتره ټایم دی. او نور تسبیح، صلاة تسبیح نه خو موږ مستقله برنامه کړې ده، نو که چیرته رجوع کوي یوټیوب ته وغه ځانته راوخلی، انشاءالله ښه به وي درته. مننه مفتي صاحب د خپرونې پای شي بدل تاسو تاسو نه مننه جناب سیرت صاحب. ګران لیدونکو، له تاسو هم مننه چې تر دې دمه راسره وئ. تر بیا چې تاسو په درانه حضور کې حاضرېږو، تر هغې مو په لوی او مهربانه رب سپارم، هر چیرې چې یاست روغ جوړ خوشحاله اوسئ. له لیدلو مو مننه.